السلام علیکم رونو، امید لرم چې تاسو ټول بخیر. کم رونو ته چې ایمرجنسی کیش پروگرام نه لاندې 12,000 روپۍ نو ملو شوي، هغه رونو لپاره حکومت یو بل پروگرام شروع کړی دی، خاص کر د لیبر لپاره، او هغوی لپاره رجسٹریشن هم تاسو نن کولی شئ. او دا پروگرام کې به دوی ته مزید 12,000 روپۍ ملاویږي. د دې طریقې لپاره دا ویډیو وګورئ. اول نه ټول نه مخکې به تاسو خپل براوزر کې احساس لیبر .nadra.gov.pk کې دا به تاسو په خپل براوزر کې ولیکئ، نو تاسو ته به یو پیج راشي. دې پیج کې به تاسو خپل شناختی کارت نمبر دلته ولیکئ، بیا په خپل موبایل کم کمپنی چې تاسو موبایل استعمالوئ، ټیلینار، زونګ، کم یو چې تاسو استعمالوئ هغه به تاسو سلیکټ کړئ. بیا په خپل موبایل نمبر ولیکئ کم چې تاسو په شناختی کارت باندې رجسٹر، د هغې نه پس به دا کوډ به تاسو ورکړئ کم چې تاسو ته راشي، او تصدیق په کلیک کړئ. تصدیق کولو نه پس به تاسو ته یو بل فارم راشي، دا فارم به تاسو ډک کړئ. تاسو به خپل ټول ډیټا وګورئ چې تاسو صحیح لیکلی ده یا صحیح نه ده لیکلی، هغه به چې کوي، او په دې کې به تاسو کوشش کوئ چې بالکل صحیح معلومات په دې فارم کې ورکړئ. اولنی فیلډ دا دی چې تاسو دیاړي اغسته او که نه تاسو ته به تنخواه ملوي ده، تاسو په پای کې دلته کې سلیکټ کړئ چې تاسو ته پیسې څنګه ملوي. بیا خپل کاروبار تاسو وګورئ چې تاسو څه کاروبار کوو، نو هغه به پکې تاسو سلیکټ کړئ. بیا د بل فیلډ کې به داسې لیکي چې تاسو به ماهانه تاسو ته 10,000 10,000 تاسو ته څونه تنخواه ملوي ده، هغه به تاسو دې کې کلیک کړئ. په دې بل فیلډ کې بیا دې تاسو چې کم ملازمت او په کم تاریخ باندې هغه بند شوی، تاسو ته تنخواه بنده شوې وه، تاسو به هغه تاریخ په دې کې تاسو ولیکئ. بل فیلډ کې بیا داسې راځي چې تاسو چا سره کار کوو او که نه به تاسو به خپل کاروبار، نو هغه به تاسو په دې کې سلیکټ کړئ. بل فیلډ کې چې بهای ستاسو د نایک یا ستاسو د هغه نوم به ورکړئ، نایک نوم به ورکړئ یا به او د هغوی موبایل نمبر به ورکړئ، او د کمی کمنی سیمې استعمالوي هغه په دې کې هم حکومت په دا ریکوایرمنٹس ورته. بیا بل فیلډ کې اداره جی تاسو کوم ضلع سره تاسو تعلق ساتئ، تاسو په کې هغه هم سلیکټ کړئ. آخرنی فیلډ کې اداره جی چې زه دا تصدیق کوم چې کومې خبرې چې ما لیکلي دي هغه بالکل صحیح دي، او 12,000 روپۍ امداد چې دی هغه ماته نه دی ملاو شوی، دې نه پس مې تاسو جمع کړئ. جمع چې کلیک کړئ بیا به تاسو ته بل یو فیلډ به تاسو ته راشي، فارم به تاسو ته راشي. په فارم کې به تاسو ته لیکلی چې تاسو خپل ذاتی معلومات مونږ راکړه، او مونږ به تاسو مزید د دې تصدیق لپاره بیا تاسو ته میسج وکړو. همدا ټوټل فارم دی، دا فیل کې هم نه نیولېږئ.